السلام علیکم زیم ساسورو ربیت خان الله دې هر انسان ته د لالا په شان همت ورکی شاید افریدی یو ډیر غټ زړه والے انسان دی نو ویډیو مکمل وګورئ او د مخ کومل ګورو سره د لالا دا ویډیو هم شریک کړئ نو راځي د لالا دا ویډیو لګه شانتی ګورو چې څه پس مشرون نشته هغه پورا نو ما فیملی شناختی کارډونه د مولا راکو دا نیسته د غلا ویر کو دا به تا وکی ان شاء الله دا غنا بعد تاسو د پورا د مشومان دا اور د کم کې چې کور کې خزي دي مشومان ز خیر اوس روي هغه د پورا مو هسپتال هم راو دي الله دې وزن درک نو ابي ارسي هسپتال به ارسي دي له تاسو را به دوی درې ورځې تیرا وی او بیا به نه واپس ان شاء الله تاسو انا جانا به گئی چې تاسو مشومان خپل سيار ته بالکل سيد بالکل هغه د پورا مو کار کوي ان شاء الله سيد سيد جناب دا کورونه به ټایم کې تاسو خپل د وګونه الله دې وزن درک ولي ولي الله دې پر ځواني برکت خدای دې پر ځواني برکت شو شانګي یو مرد دی هغه زړګی به خبره دا وکم شایونه ډیر زیات او شایونه ډیر بس هغه آرام آرام سره دی کوم دی لا مو ډیر سره برابر باندې سپورت سره برابر باندې خپل کو سب پچو چې مو د کرکټ سیستم دلته نن لرو دلته شیدې فوټبال ګرون نن لرو دا شانس دی پوس ولې دا هغه زړګی به خبره اورا ایوال خلکو نه خبره خو شي بارک شي دا خوراک مسلې زیات دي کنه دا کرکټ ګراوند سم ان شاء الله په کوټه کې شروع کوو یو وخت به راشي دل خلک ګراوند لبه زوی دیر کی تولا بولا زوی نه درګی نه سم و درې شمه ده کنه شو بس دا فکر وکړه ټول بچی کې درته ټول بچی راغی دی هغه دی